اهم خبر مخې ته راغلی دی، د خیبر پښتونخوا نرسز الاینس له لورې د خپلو غوښتنو په حق کې احتجاجي مظاهره شوې ده. د صوبې ټولې نرسانې د صوبایي اسمبلی مخې ته رسېدلې دي. نرسانو غوښتنه کړې ده چې د دوی ته د سرویس سټرکچر ورکړی شي او د ضروري چوټیانو په مت کې د تنخواګانو نه کټوتي هم بند کړی شي. اهم خبر راغلی دی، د خیبر پښتونخوا نرسز الاینس له لورې د خپلو غوښتنو په حق کې احتجاجي مظاهره شوې ده. د صوبې ټولې نرسانې د صوبایي اسمبلی مخې ته رسېدلې دي. نرسانو غوښتنه کړې ده چې دوی ته د سرویس سټرکچر ورکړی شي او د ضروري چوټیانو په مت کې د تنخواګانو نه کټوتي هم بند کړی شي. مزید تفصیلات معلوموو د خپل همکار سید شبیر شاه نه. جی شبیر شاه، تفصیلات راکې، نور څه مطالبه لري؟ بالکل نور، خبره کو نو د خیبر پښتونخوا نرسز الاینس چې دی وخت دی د صوبایي اسمبلی مخې ته دا غي احتجاج روان دی. پروینشل نرسز اسوسیشن، ینګ نرسز اسوسیشن او راج سمو نرسز دی دا غي ټول یو ځای شوي دي د دې الاینس جوړ دی او د دې چې کم مطالبات دي هغه څه تو کوه یو بس سرویس سټرکچر حوالے سره چې کوئی ممکن دی سرویس سټرکچر ته برابر کړی شي، موته سرویس سټرکچر ته ورکړی شي. دې سره تر هغه دا هم ویل چې کم ضروري دي چوټیانې دي چې کم اینوئل لیو دي آی په مت کې د دوی له تنخواګانو کټوتي دي ونه شي. همدا کشان دې دا هم ویل چې هیلت پروینشل الاؤنس چې دی هغه د هغې د سکیل مطابق یې ورکړی شي. همدا کشان چې کم نوي انټرنیز دي نرسز د هغې چې کم سټیونی دي هغه 100 دي، دوی دغه مطالبه کوي چې د هغې په شمېره یو ضرورت ورسره ونه شي. همدا کشان دوی خپل چوټیانو په مات کې د تنخواګانو نه کټوتي هم بند کړی شي.